د اترنګ په بوی وهلې اوبس کما ستا د لپو نه وتلې اوبس کما او په باران کې سرتور سر چرته راوځه په باران کې سرتور سر چرته راوځه ستا د زلفو سسېدلې اوبس کما او ما به خاورې د نړۍ خلک غلام کړي ما به خاورې د نړۍ خلک غلام کړي زه د کاڼو شرنګېدلې اوبس کما مننه ما به خاورې د نړۍ خلک غلام کړي زه د کاڼو شرنګېدلې اوبس کما دغه نظم د سره شریکومه دا تضمین دی او د محمد اقبال ارواخاد محمد اقبال یو شعر چې کم شعر پکې بار بار تکراریږي دا د محمد اقبال صاحب شعر دی او په هغې تضمین دی زه د بلبل طبیعت لرمه د چمن شیدایي ما د دې ګل ما د دې چم بهاره مه وباسه او زما د لاس په تیغ کولې بادشاهۍ مغولو زما د لاس په تیغ کولې بادشاهۍ مغولو سپینه لالا ما د دې تیغ ګزاره مه وباسه او زه د اقبال په قول زړه یم د ایشیا د غرونو ځان بکړې ورک جانانه ما د شماره مه وباسه او شهیدان مه شمېره ګیندې په کفنونو وهه د پښتو جنګ دی لا د ستن د تاره مه وباسه مننه زه د شملې حیا شمله زما د سر حیا ده دربار په ما دربار دی ما د دربار مه وباسه او زه د خمار او اقتدار نشه په سر کې ساتم زه د خمار او اقتدار نشه په سر کې ساتم که اقتدار کوي نو ما د خمار مه وباسه او پدرس جهان کې صرف پدرس جهان کې بس یو مونږ یو چې د کار خلک یو هر څه به وران کړې مونږ د خپله کاره مه وباسه شهیدان مه شمېره ګیندې په کفنونو وهه د پښتو جنګ دی لا د ستن د تاره مه وباسه د ادم خان ګوتې لاقید دي د راوي په دام کې د ادم خان ګوتې لاقید دي د راوي په دام کې رباب سنبال کې د لایټنګ د تاره مه وباسه او زه چې دردېږم د قام درد مې زیاتېږي زړه کې ګلمکۍ ټک راله د زړه پر هاره مه وباسه هغه ته وایه زه د تورې شملې ول یم ستا خو زما پیغلې بس د خپل سینګاره مه وباسه شهیدان مه شمېره ګیندې په کفنونو وهه د پښتو جنګ دی لا د ستن د تاره مه وباسه او زما جلال ګورې د ښار په رنګینو کې ورک دی بیا غرسنی یم ګورې ما د ښاره مه وباسه او دا فلسفې د امن منم خو په دغه شرطو ما له غاښونه مې زما د ماره مه وباسه د احمدشاه جانې نشینه دا به ښه نه کوي ما د میرویس ما مې د بټ سرکاره مه وباسه او شهیدان مه شمېره ګیندې په کفنونو وهه د پښتو جنګ دی لا د ستن د تاره مه وباسه مننه او زه چې د خپل کلي وځمه دا به هیر نه کړمه زه چې د خپل کلي وځمه دا به هیر نه کړمه لکه رحمان مې د خپل ګور مزاره مه وباسه او شها د شنو خالونو دور لا پخوا تیر شوی شها خالونه تور د خپل رخساره مه وباسه او سر په زنګون زخمونه شماره مه اوده نه یمه سر په زنګون زخمونه شماره مه اوده نه یمه د کلي منځ کې د کور په منځ کې مې د کلي لاره مه وباسه او زه سر په زنګون زخمونه شماره مه اوده نه یمه د کور په منځ کې مې د کلي لاره مه وباسه زه د دنیا د آبادو تړون د امن ساګر ما د دې امن د دې لوی قطاره مه وباسه سر په زنګون زخمونه شماره مه اوده نه یمه د کور په منځ کې مې د کلي لاره مه وباسه او زه د دنیا د آبادو تړون د امن ساګر ما د دې امن د دې لوی قطاره مه وباسه شهیدان مه شمېره ګیندې په کفنونو وهه د پښتو جنګ دی لا د ستن د تاره مه وباسه ژوند یارا
ژوندې یارا دردان صاحب بخښنه غواړم ژوندې یارا ژوندې یارا ژوندې یارا نوم د انقلاب زه لیکم په دې نامه کتاب ژوندې یارا ژوندې یارا نوم د انقلاب زه لیکم په دې نامه کتاب ژوندې یارا ځکه مونږ کمرو شلخیو خیر د ګن مونږ کمرو شلخیو خیر د ګن مونږ کمرو شلخیو خیر د ګن خدای چرې مړ نشي نواب ژوندې یارا ژوندې یارا نوم د انقلاب زه لیکم په دې نامه کتاب ژوندې یارا یا بابا لغړ لوړم غلاف دا خپلو د میډیا ګلالیو ظلمو ته ډالۍ کوم یا بابا لغړ لوړم غلاف یا بابا لغړ لوړم غلاف نن په یو ګناه ګټم ثواب ژوندې یارا ژوندې یارا نوم د انقلاب زه لیکم په دې نامه کتاب ژوندې یارا ژوندې یارا غني دو مالی د خپو خوراک مندخیل صاحب غنی د مالی د خپو خوراک غنی د مالی د خپو خوراک زلفو کې خانه نږدې ګلاب ژوندې یارا مننه غنی د مالی د خپو خوراک غنی دو مالی د خپو خوراک زلفو کې خانه نږدې ګلاب ژوندې یارا ژوندې یارا نوم د انقلاب زه لیکم په دې نامه کتاب ژوندې یارا باچا لالا نه بدلوم نه بدلوم چې نه بدلوي حال نه بدلوم چې نه بدلوي حال ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا بانفسهم نه بدلوم چې نه بدلوي حال برینه برهانه دې جواب ژوندې یارا مننه مننه نه بدلوم چې نه بدلوي حال نه بدلوم چې نه بدلوي حال برینا برهانه دې جواب ژوندې یارا ژوندې یارا نوم د انقلاب زه لیکم په دې نامه کتاب انقلاب ته د ظلمونو غرونه دنګ به پاتې نشي که ظالم می وینه توی کړي زړ می رنگ به پاتې نشي ستمګره ته مینار شه ستمګره ته مینار شه د ستم زه نه ویریږم زه به درز د زلزلې شم ستا یو سنگ به پاتې نشي ای ربابا چیړې سلا اے ربابا چیړې سلا سملګری نشته او کوم چې سشته د غوي توجه نشته اے ربابا چیړې سلا دا نغمه د بی وسۍ می چې شهباز د لاس پریدم ستایو ترنګ په پاتې نشي